بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې دی که نه موږ سره په هغه کې ایډیټ مینو باندې کار دی. صحیح ده که نه چې ایډیټ مینو څه ته ویلی شي. اول چې دی که نه راوشو یو ریکټینګل مه ډرا کړه او دې له مه کلر ورکړه. ټیک شو. آیا دغه کلر چې دی انډو فیل مطلب واپسي تر وخله رنګ څه لا واپس چې بیا هغه شو نو دا کرییشن یې هم ختم کړه. اینې ختم ریډیو نه پاسې کرییټ کا بیا چې دی که نه ریډیو نه واپس کلر انډو نه ختموي او ریډیو واپس کړه. بیا چې دی که نه موږ سره ریپیټ فیل دی. ګوره چې اوس دا لږ هم داسې مخکې کړه نو موږ ورته چې ریپیټ موف دی نه ریپیټ موف یو هغه اپشن بار بار ریپیټ کول شارټکټ کی یې شه دی کنټرول آر کنټرول آر یې شارټکټ کی دی ښه آر نه شه دی اخلي. بیا چې دی د دې نه بعد موږ سره راځي انډو منیجر. آیا تا ته وښیي چې اول د نیو فایل واخیسته بیا د کرییشن وکړه بیا د فیل کړه بیا یو ځل موف کړه بیا د موف کړه بیا د موف کړه او بیا د موف فکر دی مکمل ډیټا کیر کې چې تا څه شی کړی نو انډو منیجر کې مکمل ډیټا دې ځای پورې ورسېدی. بیا د دغو نه بعد چې دی که نه موږ سره راځي کټ بس دا کټ کړه دې ځای نه او دلته چې دی پیسټ. صحیح شو. بیا چې دی که نه کاپي کړه او د دلته چې دی که نه دا پیسټ کړه. فکر دی که نه ځای په ځای پیسټ. بیا چې دی که نه هغو نه بعد پیسټ سپیشل دی. پیسټ سپیشل دې ته ویلی شي لکه دلته ورډ دی دلته رالی او دلته چې دی که نه پریګراف راوښته پیسټ سپیشل لکه مطلب یو راواخله کلر د په هغه کې دې ځای نه چې دی که نه دا کنټرول سی کاپي مه نو چې زه دلته راشم ما سره به چې دی پیسټ سپیشل کار شروع کړی. فکر دی زه اوس د هغو ځای نه لیکایي راوړم خو دا د لیکایي سره تعلق ساتي ځکه مې لیکایي ورته هلته راوښته. صحیح ده. آیا دا لیکایي چې دا ورډ ډاکومنټ غوندې راوړئ یا چې دی میټا فایل غوندې راوړئ یا چې دی فارمیټ ریچ ټیکس فارمیټ غواړي دا مختلف هغه 15 ډیزاین هلته به مو یا لینک ورسره جوړئ دا یې نه که نه لینک وایز نو که لینک وایز یې راخلئ که ساده یې راخلئ. ګوره اوس چې دی که نه ما ورته چې صرف ټیکس راواخله نو دا ټیکس یې راوښته. دلته چې دی که نه بس ورته هغه واخله ټیکس والا ټول ایډیټینګ هم پکې کړای شي نه که نه او چې څه پکې چینج کړي هم چینج کولی را چینج کولی شي. صحیح. نو دې ته چې دی که نه هغه ویلی شي سپیشل. بیا چې دی که نه سپیشل کې طور ته چې میټا فایل یا چې دی که نه مطلب فارمیټ غوندې کوم نو هغسې هم راشته دا دې ته میټا فایل والا ویلی شي. خو مین مقصد وی دی لیکایي راوړل. صحیح. هغه نه ان پیج نه داسې نشي راوړی. ان پیج چې دی هغه پروفیشنل پروګرام دی هغه بدل دی نه. صحیح. هغه خپل طریقه کار دی. هغه به موږ زیاتر چې دی که نه په انپورټ باندې هم کړو. اوس دلته په انپورټ باندې یو فایل به وګورو او په یو بله طریقه باندې هم شي په هغه به انشاءالله هغه به ان پیج له به چې کله موږ دا بینر پکې اخلو که ان پیج نه به لیکایي په راوړو. هغو نه بعد نه چې دی که نه موږ سره ډیلیټ دی چې ډیلیټ کړه. ګوره اوس دې ځای نه چې دی که نه لیکایي ډیلیټ دا چې دی که نه کنټرول ای دا دې ځای نه شی کړه ډیلیټ ډیلیټ بیا یې چې دی که نه او دې ځای نه شی کړه ډیلیټ. بیا موږ سره راځي چې دلته ریکټینګل ډرا کړه دې له رنګ دې نه چې دی ډوپلیکیټ وباسي ډوپلیکیټ یا چې دی که نه دا کلون تر وباسي. کلون او ډوپلیکیټ یو خبره ده نه نو کلون او ډوپلیکیټ یو خبره ده خو کلون نه بیا کلون نه وځي او ډوپلیکیټ نه ډوپلیکیټ وځي. فکر هم دی نو دا ترسته شي. بیا د دې نه بعد چې دی که نه موږ سره کاپي پراپرټي فرام ده. کاپي پراپرټي فرام دې ته ویلی شي چې آیا د یو هغه په بل باندې استعمال وکړو. دلته راشئ او دلته چې دی که نه ما دې له لږ بارډر غټ کړو او ریډ کلر ما نو ما ورته وویل چې کاپي پراپرټي خو څه شی آوټ لاین کلر. صحیح ده که نه کلر ما ورته هغه که فیلم هم ختم نو ګوره په دې باندې دې کلر په دې باندې راواله. صحیح ده که نه. اوس یا چې دی که نه دلته راشه دیله چې دی که نه سور بارډر هم سور کړ راشه دیله او ورته ویل چې کاپي آوټ لاین دا اوکې کړه. ګوره دا کلیک کړه د هغه په دې راوسته
دا ټولې کاپیانې وتلي ځکه د دې هغه په دې راغلی صحیح ده که نه کاپیانو باندې بیا راځي ښه نو کاپي پراپرټیز دې ته ویلی شي ښه بیا هغو نه بعد چې دی که نه مونږ سټیپ ان ریپیټ دی ګوره سټیپ ان ریپیټ دې ته ویلی شي چې اوس دا یو هغه دی ما ورته چې 75 پیکزل کې راته 75 خو ډېر زیات دی داسې به وکړو چې ورته به چې 25 کې راته خو ډسټنس ورټیکلی یا هریزنټلی صحیح ده که او څومره 4 کاپیانې د دې نه وباسه ریپیټ یې که بار بار یې ریپیټ که صحیح ده که نه خو څه شی کړه 25 په هغه کې یې تر اپلای کړه ګوره په دې ځای باندې 4 کاپیانې کړي ښه اکه هریزنټل ته وباسئ که ورټیکلی وباسئ په ورسېدی بیا د دې نه بعد چې دی موږ سره سلیکشن دی ابجیکټ راته سلیکټ کا بیا چې دی که نه ټیکس راته سلیکټ کا او بیا چې دی که نه ګایډلاینز چې دلته تاسو ګایډلاینز راخښتي دا یو ګایډلاین شو دا بل شو نو چې ګایډلاینز سلیکټ کوم که نه سلیکټ کولی شي نوټس چې دی که نه اوس په دې باندې کلیک وکړه او دې ځای نه چې دی نوټس واخېسته دې ته نوټس ویلی شي آیا نوټس راته سلیکټ کړه ګوره دلته راشه لږ نوټس به په واخلو دلته نوټس نه یم دلته کې او دا ما پیکټ ورته نو په هغه باندې به چې کوم نوټس مونږ اخیسته که نه هغه نوټس راته خالي سلیکټ که بس نوټ هغه پکې نشته بیا موږ سره دی فایند ان ریپلیس فایند او ریپلیس هغه باندې عام دی خو دلته اوس ګوره ورته لومبی چې دی که نه فایند ان ریپلیس کې موږ ورته ورکړه ابجیکټ بیگ ان نیو سرچ ګوره بیگ ان نیو سرچ څه شی ریکټینګل راته سرچ کړه نیکسټ پې کړې سپیسیفیک پراپرټي والا ریکټینګل که نه هر یو نو ګوره نیکسټ او دا هغه ګوره فایند نیکسټ فایند ګوره فایند کوي یارته بس ختم شو پریویس فایند ګوره فایند آل ایډیټینګ د بیرته راشه ریکټینګل نه یې سره ته ورته چې بل شی راته فایند کوي ګوره چې په ټولس کې د څه شی هم راخښتی که نه هغه ټول دلته شته خالی چیک ورله آن کوه چې دا شی راته فایند کا فایند کوي به صحیح ده که نو فایند کول دې ته ویلی شي چې فایند کړه بیا موږ سره راځي ریپلیس فایند پسې چې دی که نه ریپلیس ابجیکټ دی نو دا به نیکسټ کړئ اوس یو کلر چې دی که نه زما راوښته دلته چې کوم کلر په دې باندې اپلای دی لکه دا کلر په اپلای دی صحیح ده او ما وایي چې په دې باندې چې دی زه دا کلر اپلای کوم رایټ فینش فایند ریپلیس فایند ریپلیس فایند ریپلیس پریویس هغه لرر بیا چې دی که نه ګوره پریویس وینې که نه چې په کوم باندې هغه کلر باندې به بل کلر آوټلاین باندې به بل آوټلاین اچوم مطلب بارډر چې کوم ورته ویلی شي داسې هر یو چینج کولی شي صحیح ده که نه بیا د دې ځای نه بعد چې دی فایند ټیکس دی چې لیکل نو ګوره دلته راغلی دلته راغلی لیکلو له ورته وایي چې فایند ټیکس نو ګوره فایند ټیکس کې څه شی فایند کې ای راته فایند که نو ګوره ای صحیح ده که میچ کیس یا چې دی ټول ورډس هر یو فایند کولی شي صحیح ده بیا د هغو نه بعد چې دی که نه موږ سره بل راځي ریپلیس په هغه ای باندې چې دی که نه ما ته واچو اف صحیح ده ریپلیس اوس چې دی که نه اف په واچې ریپلیس ټولو باندې واچولو که نو داسې چې دی که نه فایند ان ریپلیس چې هغه خو عام او دا نور کمانډ داسې شو دا موږ سره ټوټل ایډیټ مینو چې
مقصد ته ورسېده ټیک شو خو پوه شوې نه بس دی بیا شروع